السلام علیکم، زه فواد باچا. نن به منګه فوکس کوو په سی پی یو باندې او هغه چې دی هغه دننه په څه کې دی مدر بورډ. منګه مدر بورډ باندې بحث وکړو که نه لاست پریویس کوم لیکچر چې و مین داسې نو دا زموږ سره کمپیوټر دی او په کمپیوټر کې دننه زموږ سره و مدر بورډ. بیا په مدر بورډ کې دننه زموږ سره چې دی هغه د سی پی یو. پوه شوې؟ نو سی پی یو څه ته ویلی کېږي؟ اوس په را دې وګوره نږدې به ګوې دا د سینټرل پروسیسنګ یونټ چې ورته کوم وایي. پوه شوې؟ یونټ وایم یونټ انګلیش کې یونټ مطلب د خلک وایي آر یو نټ، مطلب دا چې ته لیونی کریزي دغه شانتې ما یونټ. نو زموږ سره دی سی پی یو وت ساکټ. ګوره دا چې دی دلته دا وت ساکټ ویلی کېږي. دا ساکټ چې دی څه ته وایي یاره لکه یو قسم دا سوري دی که نه، دغه سورو ته دی ویلی کېږي ساکټ. اوس د دې بله حصه چې کومه ده هغه ده دا یو وت پینس. دا پین دا چې دی دا راوالو منګه او منګه یې د بل له پاسه باندې کېدو او فرېس یې کو دننه شي. نو سی پی یو چې دی دا د کمپیوټر برین دی، د سیسټم برین دی. سی پی یو نه بغیر کمپیوټر چلیږي نو کار نه کوي. پوه شوې؟ تاسو به اوس وایي چې یاره دی دا څه وایي. په سی پی یو کې زموږ سره چې دی یو قسم دی هغې ته ویلی کېږي arithmetic logic unit ALU. ALU څه شی دی؟ دا ټول دا کم میتھمیټیکل کالکولیشن چې کوم دی دا کوي. اوس دې راځم ښه بیا زموږ سره دا بله حصه چې کومه ده هغې ته ویلی کېږي کنټرول یونټ. سی پی یو په داسې یو قسم شی دی، داسې یو قسم کمپوننټ دی، داسې څه ووایم یاره داسې د دې نه بغیر موږ څه کولی نه شو. په کمپیوټر کار نه شي کولی. کمپیوټر چې دی هغه سی پی یو خامخا استعمالی. سی پی یو مطلب اوس فار ایگزامپل زموږ سره اوس موږ 3 + 4 = 7 دا میت شو. پوه شوې؟ نو دا د سی پی یو چې دی دا یو قسم دو کیټګریز ته ډیوایډ شوی دی. دا یو کیټګري چې وه سی یو او دا یو چې دی ALU دی arithmetic logic unit. اوس دا به رانږدې کړم. نو اوس دلته دی سپلای چې دی ریډ کړه ټرانسلیشن چې دی دا ته ګوګل ټرانسلیټر دی. نو آی ډونټ نو که دا پښتو یې صحیح نه وي نو ګوره ام سوري. نو اوس ګوره سی پی یو چې دی دته ښه باقاعده چې موږ دا 3 + 4 = دا موږ چې ولیکو په کیبورډ کې کالکولیشن موږ کولاو کو په کمپیوټر کې او په کمپیوټر کې موږ ولیکو چې 3 او بیا +4. نو د موږ چې دا کم آنسر راکړي دا 7 چې کم شو. پوه شوې؟ دغه 7 چې دی دا د سی پی یو دلته کالکولیشن وکړو او د سی پی یو سره آلریډي انسټرکشن پراته دي. سی پی یو چې دی د ښه باقاعده چې موږ موبایل یا کنیکټ کړو یا موږ د ماوس کمپیوټر ته ولګو او دې کمپیوټر باندې بیا موږ رایټ کلیک وهو او یا موږ ښه باقاعده د اوس د ماوس رغومې نو دی د سی پی یو په تھرو باندې دی د ډیسیژن آلی چې د ماوس د وړغو او اوس په د مطلب اوس ما رایټ کلیک کو نو ما ته به هغه رایټ کلیک هغه بټن ما ته وښیي او یا فار ایگزامپل د اوس په دې طریقې به مجالو ګټې اسانې. پوه شوې؟ تاسو به اوس وایي چې دا پکې نښلي ډېرو نښل هم په دې باندې چې زه کوشش کوم چې په داسې طریقه شي چې هغه اسان شي. انالوجي مخکې درکړم زه. اوس یو کور دی، هغه کور چې دی هغه په هغې کې واړه نشتي. نو په هغې کور کې ډېر شی سامان داسې پروت دی چې فرجایل دی. مطلب دا دی چې ورانېږي، که اني ټایم څوک پلته ووایي نو هغه ماتېږي. نو اوس تاسو دغې کور ته میلمانه راځي او د هغې میلمنو سره واړه دي. نو تاسو به خامخا تاسو به پرېږدئ دغه سامان چې کوم ځای کې پروت دی او واړه چې دي هغه خو ګوره هغو ته به تاسو څومره پورې مه کوئ که نه.
اخو راځي او هر شی بل مات کړی نو دا غیر لپاره بیا موږ داسې کار وکړو چې هغه کم پرجایل سامان چې دی هغه موږ پټ ځای کې کیدو او یا یې داسې چوت کیدو چې دیو ته نه راسي دا ډیسیژن موږ واخیستو تاسو پوه شوئ دغه شانتې سی پي یو ته چې موږ هم کله یو ټرانزیکشن چې دی موږ د سی پي یو ته وایو چې یاره ته لاړ شه او دا پروګرام ما ته کولاو کړه دا انسټرکشن چې دی دا ته موږ ولیږو او د سی پي یو ته دا لاړ شي دی سی پي یو چې دی دغه باقاعده د ارتمیټک لاجیک یونٹ چې کوم دی ای ایل یو دی هلته دا اپریشن چې دی د موږ له شروع کې دا میتھمیټیکل وی باندې دی موږ ته دا وایي چې او دا پلانکې شی به داسې کېږي کولاویږي نه به کولاویږي که نه ټول میتھمیټیکل کوم دنده چې دغه دی کالکولیشن دی موږ له وکړي بیا په دې منځ کې کله چې یو پروګرام دی بیا دویم پروګرام موږ کولاوو که نه نه خو سی پي یو راکاږي سی پي یو راکاږي چې څومره هغې کې دننه کوم پروسس چې دی هغې باندې ما بحث وکړو هغه سټارټ کېږي نو دغه شانتې دا ای ایل یو چې دی دا یو پروګرام وایي چې په وخت باچه ته پروګرام یې ته په اول ته مخکې ته به راشې ته ډېره سی پي یو راکاږي دا بل چې دویم چې کوم کس دی به لږ سی پي یو راکاږي نو دغه شانتې دا ټول چې دی دا بیا را جمع شي دی سی پي یو کې دننه دی ای ایل یو کې ساري ای ایل یو کې دا ای ایل یو بیا ولیږي دنه د سی یو ته او دا سی یو چې دی د مطلب دا دی چې دی یو قسم کنټرول کوي کنټرول کاپ دی کنټرول کاپس وایي پولیسانو ته پوه شوې دا چې دی دا 3 + 4 = 7 دا 7 چې دی دا موږ له دا سی یو راکړي دا سی یو چې دی دی موږ ته وایي چې دغه د انسټرکشن چې کوم دا ایل یو راکړی او د دې جواب دا راځي بل اوس چې دا فواد باچه پروګرام دی دی سټارټ شو نه بل پروګرام دی دا کاپس چې کوم دی دا پولیسو دی وایي چې او نه فواد باچه د مخکې لاړ شي او یا وروسته لاړ شي دا بل د مخکې لاړ شي او وروسته راشي یو ټرافیک غونډه کړي نو سی پي یو داسې یو برین دی په کمپیوټر کې چې دا موږ له ډېر زیات پکار دی چې موږ ته سی پي یو باندې پوه شو چې یاره دا سی پي یو داسې خاص اهمیت لري ځکه چې ډېر شی مالویرز دي چې هغه مالویر تقریبا سی پي یو یوز کوي او کله چې د کمپیوټر سی پي یو چې دا هغه ډېره زیاته یوز کېږي نو بیا کمپیوټر کار صحیح نه کوي د هغې پروسس چې دی هغه صحیح نه چلیږي هغه ډېر زیات یو قسم انرژي راکاږي د هغې انرژي د ترو کمپیوټر خیال وکړه کمپیوټر هغه هوا شروع کړه پانکه پکې په تیزۍ باندې شروع شي ځکه چې دا سی پي یو اوس دلته په دې سی پي یو باندې ډېره زیاته ګڼه ده او دی ښه باقاعده په میلیونو کالکولیشن چې دی پر سیکنډ کې کوي پوه شوې نو دغه د میلیونو حساب کتاب چې دی تاسو به یاره بس اوس ماوس کلیک کوم یو سیټ د یوټیوب چالو دی بل سیټ ته پکې بل پروګرام کولاو دی یو سیټ د بل دی بل سیټ د بل دی دا ټول په کمپیوټر کې کولاو دی یو باندې کلیک کوم کولاویږي بل باندې کلیک کوم کولاویږي کله چې تاسو دا یو ټیب کلوز کړئ بل کولاو کوي نو هغه یو ښکته لاړ شي بل بره راشي دا کوم چې بره راشي دا د پرایورټي وي پوه شوې پرایورټي ولا ورکړي چې دا کوم مخکې به کوم راځي نو دغه شان دا ټول ډیسیژن چې کوم دی دا سی پي یو والی او دا سی پي یو چې دی د ښه باقاعده دا ډیسیژن والی او زموږ ته هغه پروګرام چې دی مخکې را پیش کړي اوس کوم مالویر د کمپیوټر ته راشي نو د ګوره غټ ایډوانس کوم تھریډ پرزسټنس چې کوم دی هغه ولګي دا هیکر دی سی پي یو کې ښه باقاعده رد و بدل راوستی شي په کمپیوټر کې خو ترو سی پي یو باندې او دا ډسټرپشن پیدا کولی شي په کمپیوټر کې ځان پوهه کړي چې د سی پي یو څومره ډیټا چې دا ایگزیکیوټ کوي په سیکنډ کې یا په منټس کې نو دغه شانتې دا ټول دي اوس زموږ سره ګوره په دې سی پي یو کې دننه بیا یو دی انټرپټ کېږي چې کوم پوه شوې انټرپټ څه ته وایي دا انټرپټ داسې یو ښکلی غوندې کې سیسټم دی دننه په سی پي یو کې چې کله هم یو پروګرام چې دی هغه پروسس د هغه هارډویر شو یا سافټویر شو هغه انټرپټ شو د هغې ښه باقاعده یو هارډویر دی کار نه کوي یا چې چلو شو انټرپټینګ وشو نو دا سی پي یو ډایرکټ چې دی الرټ راولېږي او اټینشن پوه شي موږ ته ووایي د کمپیوټر سیسټم ته ووایي چې او باغایي دا پروګرام کار نه کوي که خیال وکړئ کمپیوټر اکثر تاسو کولاو کوي هغه بلو پیج به کې راشي هغې کې سیچلي اکثر هغه کمپیوټر کې
دنه وینډو نه کولاویږي دغه سی پی یو ډایرکټ تاسو ته میسج راولېږي د سی پی یو چې دی دا د مدر بورډ په تھرو باندې هارډویر چې کوم دی کیبورډ چې د هارډویر دی دا کنیکټ کوي د سافټویر سره او د دې په تھرو باندې یو بل سره کمیونیکیشن کوي بیټس او بایټس چې ته کوم وایي کنه دغه یو بل سره 0 and 1 دا په دې په تھرو باندې دا کمیونیکیشن سٹاري او دغه موږ چې سلیکو هغه خبا قاعده د کمپیوټر ته او سافټویر ته کنورټ کیږي دا انټرپټ چې دی هم خګوري چې یو کار چې دی هغه ختم شو نو دویم کار څوک دی دویم په لاین کې څوک ولاړ راشن دی بای یو چې مخې د ولاړ نو هغه د هغه راشن ورکو نو دویم کس کم چې پسې ورپسې هغه بیا راشي او یا ګوري چې د ټول نه غریب څوک پکې دی هغه مخې د بوزي یا اوس یو لایني باغې کې مطلب دا چې یو ناجوړه کسي نو هغه لاین چې دی هغې ناجوړه نه مخکې ورکړي یا تاسو ناجوړه چې تاسو مخکې راشي دغه شان دي دا انټرپټ یو قسم میتھډ دی چې د په تھرو باندې دا سی پی یو سره دنه هیلپ کوي او ټاسکونه چې دي اپ او ډاون کوي خیر کې دې شي دومره هایلی ایکسپلینیشن نشم کولای خو خیر دا دومره اساسه بار پوهېدلی چې بس دا دې ته سوی اوس زموږ سره په سی پی یو کې دنه چې دي پروسیسز اینڈ تھریډز خو دا به بله ویډیو کې شروع کوم ځکه دا ویډیو ډېره زیاته اوږدېږي